نن به موږ لیکچر 11 کوو. په 11 کې موږ اولنۍ سرګرمي غونډه کې کړې ده چې تاسو ټایپینګ ټیوټر سرګرمي وکړئ نو هغه موږ په پریویس لیکچرو کې کړې دي. اوس راځو WordPad کا استعمال वर्किंग विद WordPad. वर्ड प्रोसेसर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से हम अल्फाज को प्रोसेस कर सकते हैं या जैसे अल्फाज लिखना, अल्फाज की शक्ल और सूरत को तब्दील करना. हम इसकी मदद से दरख्वास्त, ख़त, रिपोर्ट, इसी तरह के दूसरे डॉक्यूमेंट वगैरह टाइप कर सकते हैं. कंप्यूटर की दुनिया में मुख्तलिफ़ अक़साम के वर्ड प्रोसेसर इस वक्त इस्तेमाल हो रहे हैं जैसे वर्डपैड, नोटपैड, MS वर्ड. वर्डपैड باندې موږ بحث کوو یو داسې اپلیکیشن چې زموږ سره څه کارونه کوي. ورډ پروسیسینګ پکې کوو، لفظونه پکې لیکلی شو یا د هغې شکل بدلولی شو، خطونه، رپورټ، درخواست یا نور څه لیکل، ډاکومنټس. دا چې په کوم اپلیکیشن کې موږ کوو نو هغې ته موږ ورډ پروسیسر اپلیکیشن سافټویر ورته وایو. بیا زموږ سره په مارکیټ کې د دې مختلف قسمونه میلاویږي. د دې داسې ورډ پروسیسینګ اپلیکیشن زموږ سره ډېر شی دي یا سافټویر. یو ته موږ MS ورډ وایو، بل ته موږ نوټ پیډ وایو، بل ته زموږ سره ورډ پیډ دی. دا ټول زموږ سره د یو قسم کار کوي، خطونه، درخواستونه، لیکل، ډاکومنټس. دا زموږ سره دا درې واړه کولی شي. نور هم په مارکیټ کې شته خو دا زموږ سره عام چلیږي. نو دا به اوس موږ ته وایي چې دا به تاسو کولاوهی څنګه. نو هغه زړه طریقه ده، دا خبره ما بار بار وکړه چې پخوا وینډوز به دا طریقه وه د کولا وهلو، اوس زموږ سره بدله شوې ده. موږ به یې څه کوو، په دې جدید طریقه باندې به یې کوو. او زړه خبره دا وه چې تاسو به څه وکړو، سټارټ منیو ته لاړو، هلته به موږ څه وکړو، آل پروګرامز ته لاړو، بیا به اکسسریز ته لاړو، په هغې کې موږ چې کوم اپلیکیشن استعمالو لکه دوی ورډ پیډ کولاو نو هلته ما ورډ پیډ راغی، په هغې هم کلیک وکړو نو زموږ څه به ورډ پیډ کولاو شو. دا زموږ سره پخوانی ورډ پیډ دی. اوس نوی موږ څه کوو، موږ په خپل طریقه کولاو. موږ به څه وکړو، سټارټ منیو ته به راشو، دلته موږ څه وکړو، ورډ پیډ به ولیکو. ورډ پیډ هم ولیکو، دا د زموږ څه ورډ پیډ راغی، په دې به څه کلیک وکړو، موږ څه ورډ پیډ کولاو شو. اوس په دې کې موږ لیکل کولی شو. دا وګورئ، لیکل دی پکې، د دې سایز غټولی شو، وړوکی کولی شو. لکه مثال په طور زه لیکم چې کمپیوټر ساینس فار 6th grade. صحیح ده، دا ما ګریډ ولیکو، 6th grade. اوس د دې سره زه ډېر څه کولی شم، د دې ډیزاینینګ بدلولی شم، رنګ یې بدلولی شم. دا وګورئ، بورډ کولی شم، د دې ټیکس د ډیزاین بدلولی شم. دا مې ولې نوی ورکړو. اوس د دې سایز غټولی شم د دې ځینه. دا وګورئ، سایز هم وله غټ کو. اوس دا وګورئ، دې له زه جدا رنګ ورکولی شم. دا تور دی، دې ځینه سلیکټ کوم، شین، سوره، بلو، ستاسو خوښې، گرین ورکولی شئ. دې بیکګراوند ته وګورئ، دا بدلولی شم چې دې په شا دې څه بیکګراوند زه وله ورکوم چې دا بیکګراوند وله ورکوم. دا وګورئ، ښه، دا د پاڼې په اوله سر نه سټارټ اخیستی شم لکه دا چې څنګه شوی دی. دا داسې هم کولی شم چې منځ ته یې راولم، داسې هم کولی شم چې د رایټ سایډ ته لاړ شي، چې دلته کلیک وکړم نو دا زموږ سره څه شي، ټوټل ایګزیکټ یو شان راځي. دې کرښه تاسو وګورئ، داسې کیدی شي. دا زموږ سره داسې اپشن دی چې کله موږ لیکل کوو او زموږ سره مختلف کرښې راځي یا کرښو له موږ نمبر یې ورکوو چې 1 2 3 4 5 6 دا کرښه وله ورکوو. لکه مثال په طور موږ دا سلیکټ کوو. اوله به زموږ سره په سټارټ کې تاسو وایئ چې ډاټ ډاټ دې راشي، 1 2 3 را نمبر یې ورکوو، ABC ورکوو، کیپیټل ABC ورکوو، یا وله داسې ورکوو. لکه مثال کے طور تاسو ته یو لږ لیکل کوو، موږ په دې خبر به تاسو ښه پوه شئ. زه وایم چې when my YouTube channel name is educational tutor. دا ما ولیکو. اوس زه وایم چې دې له څه وکړم، دا کرښې دا نومونه وله بدل کړم. دې له راشه، دا دې چې کلیک کو نو دې له به دا ورکړي. دا وګورئ، تاسو لاندې ګورئ، دا 1 بدلېږي، که ABC وله ورکړي، دا وله ورکړي. زه وایم چې داسې شی وشي، دا وله دا 1 2 3 وله ورکړی شي. یوې کرښې له دا رالو، بیا چې کله زه انټر ووایم دا وګورئ سیکنډ راله، بلې کرښې ته به صحیح دا رنګ د بیکګراوند ختموو چې تاسو په دې خبره باندې دې سیز درته لږ څه پاک ښکاري چې پوهېږئ. دې ته به راشو، دا سلیکټ کوئ.
او دا د یو بل نه چې لرې تقسیم کړي دي په ټولو پاڼو نو موږ دا اولنی سلیکټ کړو چې دې سر ته راشي. اوس دلته موږ راغلي یو دلته به بله څه ولیکو دلته به لیکو I teach to class 6. دا دویمه ده د دې سایز دا سلیکټ کړئ دا چې کله تاسو سلیکټ کوئ نو څه به وکړئ دا ایرو کی دا شپ به ونیسئ او ایرو کی به ونیسئ او دې ته به راشئ دا زموږ سره سلیکټ شي. دا بولډ کړئ سټایل یې بدل کړئ دلته ولا سایز یې ورکړئ موږ ولا ورکوو 36 رنګ یې هم بدلولی شئ دې له ورکړئ سور دا لږ پریکټس به مو سره وشي سور مو لکه دغه ورکړو دا سیکنډ اوس راغی که زه اوس وایم چې یاره دا 1 2 ولا نه ورکوم بیا به ولا څه وکړم دې ځای له راشه څه شی ولا ورکوي دې ځای نه بعد تک کولی شئ ABC دی که ته وایې چې دې ټول له بدل کړم دا ټول به سلیکټ کړي بیا ولا راشه دا وګورئ موږ څه بدباڼه صحیح AB دغه شوی دا دغه کولی شي یا د دې کرښې د دې کرښې په منځ کې تاسو وایئ چې لږه فاصله موږ ډېره کړو نو هغه هم د دې ځای نه کولی شئ دا ګوره چې زه ولا 1.3 کوم د سیوا کېږي که دلته 1 له راشم نو څه شو کم شو د تاسو کولی شئ دې ته تاسو پکچر راغوښتی شئ یا د دې تھرو هغه پینټ استعمالولی شئ صحیح ده نور ابجیکټس پکې راوستی شئ ستاسو مرضي ده بلا شی پکې کېږي زه ټالک دی انډرګراونډ دا موږ مخکې ډسکس کړي دي پریویس لیکچر تاسو وګورئ دا پینټ تقریبا یو شان دي